زمنگ پر یہ معاشرہ کی دا زنا ڈیر زیادہ رلے تھے زمنگ استاد سے حفاظت ہوگی ڈیر اب بدترین دا زنا رجحان دی او نن سبا غوری خلق انہیں درندگان جوڑ شیوی دی نو پدی اخبارونو کی چتا سوچی روزانہ گو رہی چا دا معشومانو سے زنا کڑی چا دا خپل لونو سے کڑی چا دا خپل زامنو سے کڑی تاسو پر حالات پوئی چی دا خپل زوی سے سڑے زنا کئی دا خپل لور سے کئی دا خپل گاونڈی سے کئی داغی یو خدا اللہ قہر دے سڑی کی تقوی نشتا خود دویم دا رسمون اور رواجون دی چی دا سڑی پینزے زامن گرچی وی بہر دلا سر آگا وعدہ نہیں کی دے محرون دا وجہ زمنگ نکاونا بند دی نوے نسل دے و ناسور سے مخامخ شوے دے او دا دے رسمون نے بت جوڑ شوے دی بت لب اللہ تور کول گواڑی کم کار کے تو شریعت آزاد پری خی وہ لے دزان پابند کرے دے کم مہر دے کہ ولی مدہ کہ سری سری اللہ رسول چی سویلی دی پاگے پانے وہ چلے گا دا پہنے بہت دلان جورا بخلاس دنن نسلوی اخ کالمخ کی معاشرہ و اداوہ چی سڑی بزوی لوا وادکاو انو پکور کے بے او زیادی کمرہ جوڑا کرلو دا خٹی اب پاک را پاک کرلو کور کے بے او سخے یا اوخ یا می خیا کٹے ساتھ لیو آگا بے دا سوچو چی زکل دزوی ولی مکم دا کٹے یا وای دا سخے او پکے لالوم او دا ورو جو پیسے بہو دی کلیوارو دی خلقو ورکڑی دی خپلو خپلوانو نو یاغا برے دی وادن سلوی خورز خوان واغس خور بے مراغلی وا ترور بے مراغلی وا ماما او مامی بے مراغلی وا خوشحال بہو وسوی دا وادن دا ناسور جوڑ شو چکم سڑے دا کور مشر دے آگا ٹھولے میں سڑے خوری چھ خدای کمیس پر تکرانے ونوزی لیکن خلقو کی سڑی توب نشتا انسانیت پکے نشتا تقوی پکے نشتا کتا ملمانر اغوختی دی دا ار ملمستا معزز دے خو بعضی خلق دومره بی ادب دی بی ادب دی چې استاد رمل منو دراسه بستانه کمی سو پر توګوزی نو زمون مقصد دا دی کمنګ دا رسمونه رواجونه کم کړل دام ختم کړل نو د دې عذاب نه مخلص شو نو الله دې موږ او تاسو دې ګند رسمونه نه خلاص کی ډېر ناسول جوړ شوی دی او نکای او عظیم عمل دی خو خلق چې دې رسمونه رواجونه او دې غیمو ته وګوري نو هغه ته ځان لدی لوی عذاب کړی چې لکه دې لپاره بزاول بار ملتزما پینځه کاله او پردی مزدوری کوما مسافری به کوما الا او ماته خپل حلال خزر اشتملوش نو چې کم کار راته الله آسان کړی دی د الله د رضا لپاره تاسو ما آسان کړي چې الله راته آسان کړی دی د الله د رضا لپاره تاسو آسان کړي ان شاء الله ټول عمر به خوشاله اوسېږي الله دې زمونږ استاد سره د نوجوانانو نکاحونه آسان وګرځي زمونږ استاد په دې ملکونو کې د الله خیر او برکت واچي الله رب العالمین زمونږ استاد غربت فقر ختم کړي برکات دی اللہ منگو تاسو ترا نصیب کی.